تازه معلومات مخې ته راغلي دي چې د پېښور په دماکه کې د چارسدې سره تعلق لرونکي 12 تنان شهیدان شوي دي. په دې کې نور تفصیل اخلو د خپل همکار فیض محمد نه. جی فیض محمد صاحب، څه تفصیلات دي؟ مونږ د خپل نماینده سره د رابطې کولو کوشش کوو. د پېښور په دماکه کې د چارسدې سره تعلق لرونکي 12 تنان شهیدان شوي دي. نن وړاندې د 5 تنانو د شهادت اطلاع وه. تازه معلومات مخې ته راغلي دي د پېښور په دماکه کې د چارسدې سره تعلق لرونکي 12 تنان شهیدان شوي دي. دغه افسوسناکه پېښه نن د پېښور په ملک سعد پولیس لاینز کې مخې ته راغلې وه. دا وخت مونږ سره د چارسدې نه زموږ همکار فیض محمد په لاین باندې موجود دی. جی فیض محمد صاحب، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، په پېښور کې چې کوم نن افسوسناک واقع شوی وه، پولیس لاین کې چې کوم دماکه شوی، پای کې د چارسدې 12 پولیس اهلکاران شهیدان شوي دي، چې په هغې کې اوس په چارسدې تبلیغي مرکز کې رضوان الله عیسی جنازه ادا کړل شوې. په هغې جنازه کې ډی پی او چارسدا، سهیل خالد ډیپټي کمشنر چارسدا، ډاکټر قاسم علي او نور ګڼ پولیس افسرانو علاوه د علاقې خلکو په ګڼ تعداد کې شرکت وکړ. د دې نه علاوه د چارسدې چې کوم 12 کسان شهیدان شوي دي، په هغې کې عیسی لیقه چې دغه تعلق د چارسدې پلانک بابا هیلو سره دي، کانسټیبل شهاب چې هغه تعلق د چارسدې پلانک سفر هیلو سره دي، نسیم شاه کانسټیبل چې هغه تعلق نسات سره دي، ګل شرف چې هغه تعلق امیر آباد تحصیل تنگی سره دي، د عبدالودود چې هغه سینئر اکاونټنټ په پولیس سیکرټریټ کې هم دې کې شهید شوی دی، افتخار کانسټیبل، ابن امیر کانسټیبل، اشفاق کانسټیبل، نور حق کانسټیبل نه علاوه انسپکټر دوران شاه او ایسای لقتلی شهیدان شوی دی. په هغې کې سر جنازې بری جنازې به 10 بجو نه بعد کېږي، او باقي چې کوم شهیدان دي هغوی جنازې به سهار 10 بجې د هغوی په آبایي کلو کې ادا کېږي. جی مهرباني فیض محمد صاحب د تفصیلاتو راکولو. د پېښور په دماکه کې د چارسدې سره تعلق لرونکي 12 تنان شهیدان شوي دي. دغه پولیس اهلکارو کوم چې په پېښور پولیس لاینز کې خپله ډیوټي ترسره کوله، زموږ نماینده فیض محمد مونږ ته تفصیلات راکول.